خبره یو په دغه څه کاګل درا نه چر ګړې بخت رحمان د پسو خره بخت رحمان بو وځه بخت رحمان وې بخت رحمان وې تاسو چې ته دا قسم کړل لګا نه ها دا دې ته ونی دې څه خو دا وې په 300 روپۍ دې څه په کله پسو الله نه نه 300 په 300 روپۍ سره کټ وسپی ولا 300 دا کاته دې دې نه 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 دې نه ګړلې دې Yine bu iş olur. Bunu ne tutuyor şu inok ana? Bu bata tadın ne zaman geliyor? Bu bana teleyi de. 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 Mamana bak harap aki. لا وش بوي جي بغير شي جو لا غرشن تر بدن الصالح غرشن جمعات نه غرشن جمعات نو دكتور سر دي خوازي دل دو مرسخه غرشن جمعات بلا شنو درو دي انا رجينا مر دا ولد تي خو بده بيخل بده بو بوري سكي بي سكي بي دا دا غب كنو دا او دا شو پخلي له بيولي او انا سكو دا فدا تي خو پخلي له او وس زه ستاکوري زمونه کډري په دې ځای وس نه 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 اوس په دې اوس په ګلامبول نه کیږي ورته ته څه لاس په دې موږ کوم غلې یو ته یو ته یو خدای دې یو دا لاس په دې نه غلې نه دې خلکو لاس ښه شو میهمان خلک دا هغه خدای دنیا په اوس نه پاسه نه پدې دنیا د پاسه وسواره ده غونډي خای هدي او تاسو دې دا وکړئ آقا سوی پا دنیا که قسمه قسمه آقا کنوی پا دنیا که در سیران رنگ درمبلان شته جهامل نه پا خوده نه پا قرآن شته در دنیا در پا که هر قسم آلم شته د دې خېټي روزي واوره په سل پېټ فو نن چې کوم افسر له ورشم وي بدروما د پروټو روزي لاړه په کرېټ شو اوس خو خبره په بس څه دی واقعي خبره اوس یا خبره دته نه